د لاس نخشه سالوش په تما برخه عزتمنو اوریدونکو په تیره برخه کې مو اوریدل چې شینګول نواز خان تا وایي چې خبر کوچنی ته داسې بعضی چیرانی سي چې همي مشغول وساتي او همي ذهن او فکر تا وادار کړي او دا هم ورته وایي چې کوچنی ته کلشن کوه تومان چې او د تلوار ته دلوبو جنگي وسایل و, و نخلي دا ځکه د لوبودغه شایان سمونونه کوچنۍ له تاریخوالي او جنگي کلچر سره اشنا کوي او بل نهسته د خیروګل د لاسا بیا د خپل پلار کوړه تشتی یو خو می د دې خیروګل د لاس ور واخیستې خدای د دې دغه سیزون په نوم انسانت نه ور کوي اتو درې چې د کورد روازا ور وټکو څوکې؟ قمرودینم دروځه خلاص اکه. بیا له کومره پیدا اسې. چا پس راخستې؟ ته درځه خیروګله خبرې ډیرې دي. سم ده درځه. خښه نه دل تکښه نه کیسه وکړه چې دا څسر انو هلي ولي راغلې. خبره خداسې د اخشې کې. بل نه ستاسمه. نه می خدای بې راغه پورته کړې وو ویلې دل تپتنګ سويم مورجانې تنه ورزم ما بند ورته هیڅ څامونه وویل ګور اخشی بل نهسته خو ټولو ته معلومه ده چې ډېره قرار شځه ده باور وکړه چې د ځانه سره هم په لور ژغ ژغې دی نسی وای مړ سپې پلاس ورکه کشوی ګور اخشی تاسو خبري مکوه چې بې راغه پورته کړې دا سې کړې او یاداس کوي کمر دینه ما ته وای وای دلته پټنګ سويم نور په دې کور کې ودا کم نسم تیرولې بیا هم ما فزارو یو ورته ویل چې واش دي دا غدي نا زو مدي کار ندر باندې کومه تا ته مدير ناز در کوي هغه دې چې دغه نازونه بده موزه او نازدار نکړي خیر غوله بل ننسته په کار ستړي کیږي نه چې څونه کار زیات وی هغه خوشاله وی ډیره خورې کا ش شزه ده په کار کې جوړه نه لري هو مور دې امستا خبره کوله وای لور می داس ډوډۍ په خولې چې د کلټول اونچو نه او شته به ننداریه تراتلی مشخه هڅونه لید هاي هاي له غيور رزق اندازه وا د کړی ده د ډوډۍ پخون نه يم پېدلای ما خو یې تروسه نه کار ولدی او نه مو هم د ډوډۍ خون خیر وغوله ستا خوړه مش پدرا نست رګورو هغه د ټول د سترګو تور ده کار مو هم نه دی کانه یې کار نه وځد سبب یې زدا کی بل ورځ به زدا کی اخر به زدا کی کمر دینه زه خو سر خوشه سړایوم په چا کې مري نه وها خپل سپېمدان غول مې لې مې کولې خو تاسو سره چې مخې شي وکړا د خدای په آزابونو اخته سوم هي هي زما به په نصیب کې دا غسه لیکلې وي خیرو غول تاسو فکرونه کوي مو زه او تاسو څنګه ځانګل سره نه لرو مو زه او تاسو سره دوستانه یو یو بس سره کور نه یاړی کې لرو خېشي مکړې ده ما ستاسو لخی شي خیر نه لی دی لیدلی لهغه ورځ چې مستاله خور سره وعده کړی په خپل کور کې خدمتگار يم نه د کور خاون د سپي خوراک چې شاک مرزي او نور دا چلم ملم کارونه ټول ماتره لګړ دي ټول ورځ مله ستونی په ډول لیکار کوم او د کور میرمن سره سترګې را ته ګرځي ګوره مخ کې می هم درته وای چاس لن خوستا خور مش په کور کې سره سترګې ګرځي ار وختي نازو ګورخ شه سم خبره دی وک ز دې په مطلب پونسوم اصلي خبره دی وک څه خبره کښته پورته بیای خبره ده وای زر زر نه زر دالو ز په جال کې بند يم لاس او پښې مې په جال کې نشته دي او دا جال تاسو را ته جوړ کړی اخر به مجبور سم چې لدی عذاب او زندان څخه ځان خلاص هوځم نور نو تخپل پوسه کمر دینه و شهار سره یې ش ش و اس پسوم ته غوړې زما په خور بند راولي بل شه زوکی خو با خبر زما مخه هم چا نه دنيولي زه هم دا کار کولای کا سم زه خو په حقیقت کې ستا خبرولو ترا غلیوم نور نو درڅخه ولاړم کور کم رایا کدی دا کار کړای وو مړې به دې سپوته چېم سپوته ما ته خیرو ګل وایي زما قره او غضب ټول دنیا ته معلوم دی ځواني دی په خطر کې ما اچوې کبه دي د بل واده او کوزدي خبري راپورته کړی وي زما دا خوای هم دا غسی و بوله لاس دی خلاص سچ دي په وسا کېږي کوای نورین دارې ورته تلداګه څه بده خبرې راته کوي خايرو ګل لښ دې اعصاب او تکلیف لري چر سوې بیخي حساب ور خراب کړی دی په ما هې خبرې لچ کوي چې خونه ورته کې یې راتوي تصویره تبع قدمه موله ورونه مه په بدونه موني ادبي هرانه پاتې يم چې له دې سره څه وکم انده نن مو پڅه شي شوشو وا ته وې ته وچې ولې ساکر اولاد کیږي هر ورځخه خبره ته کوي بيخي زره راچولې ده دا کوم ولدي نه پوهېشم چيري ولاري هغه ته چې څوک را و خشب دي فخر کول مې سوريږي خذ هاي خبر الا خسره بیا څنګه وکړاي ګورورندارې په کور کې د شيزيو مې ترماس کلا کلا کړه پر رازي خوشې زباید کوشش وکړي چې دغه لنج په قرار حل کړي ساجزمادل ورغږو ته خل نه ولې او نساتو نو ورته کوي ست دا لاسوب نه اخر دا کول په غمخانه باندې بدل سي ماڅ نه دی ویلي موري دا سه مې د خیروګل پښتنه ازيني وکړه خیروګل خپي یاغتي لزانه تور مار جوړ کړي از ما د لوتخه په چچلو چچلو د ګور مړی جوړ کړي او بل نه ستلوري تیر سر خړلې خیروګل بیا په څنګه سره وکي موري ما دا وایست کر ول نه کی شي از ما جوړه بلش سه وکم ستا خو یې شن نه په قدر برابره کړې ده چې بلشه ځکې یا تا به ورته ویلې وای چې اول په نس ما شه مڑک شمه وساته فټه می پټک یو سم د ناز ځای راته جوړک بیا ده دوی می شه ځخه مو کو هې هې خدایا دا ټول د دغه سر خړلې د واسخاند لاس دا ټول ټکونه د د لاس را رسیدې دا خیر وګل یو دې چی وو او موژ له د سر دی لیلیو دادی اوس وای چې بلوا د کوما تاسو ورته وویل ما هیڅ هم ورته نه وویل د کومو ورځې چیری دی مور یې اخر ګولته ورغی دا د ژوند اوس یې راسه پرایکه مور جنې که څه هم نه یو ور بم بلانسته د ډاکټر ته بیولې وای ډاکټر ته څه ته بوزو هغه دی نامه خدای جوړه تیار ده دا. دا جنگر والی خورتس تا د ظالم رور خیره ګولته لاس پیدا سوي نوی چمیر وادکه غوښه په بدن کې نه زائدلې د کلا په دروازه کې نه زائداله و شه و غره و چې لږی ورڅخه جوړ سوید مور جنې از مایا ما اولاد نه کيده میلې وې چې بلشه زکاو چې اولاد را کړوسی هغه ته یو چا وایلو چې یو ډاکټر ته ولارسی همغه چې ډاکټر ته ورغی ډاکټر د هغه ماینات وکړل ورته وایل چې تکلیف لري تداوی دی وکړه بیا نو دمه میډم خپل تداوی وکړه جوړسو و وس درې زمان او ټول ارګان دي ډاکټر ورته ویلو کله چې د چا کور اولاد نکې جی نو شزه دا دا او میړه دی بعد ډاکټر ته ولاړ سی او ما نه دی وکړی په هر چا کې چې آیب یا مرز وي هغه معلومیږي کله چې مرز معلوم شو بیا نو دوا ورکوې او جوړیږي نو ما بل نست ته خبره کوله شکه دا سینو دا حسن کار دی څنګه بلنه ستلوري او مورې زه نه بین چې له هر کله سره ډاکټر ته ولاړم هو خنه زه به هم در سره ولاړ سم ته خو جوړه یې ته څه کوي چې زه راځم خدا خبره به خريګل ته څوک وکی اغه کله د څه خبره مانی زه ورته وایم اغه مال خبره نتيریږي چې دا سده نو دغه وس به ورغلی وای سماده مورې زه به ولاړ سم ته وس واس یو چای راته راوړ چې ډېر ستړی سمم ستاسو د لاسه یو غړیم چیرې تللای نسم خو خدای دې قمر الدين په خیر راوړي دا نه واس خاطه سوچ چې په ستوولې میوای بیا له خیرګل سره خپړې نه ویلګولي بهرام جان لالا خان وزیر دقوړی خان وزیر مڅکې نه پويږم آلته په دروازه کې ولرده ورځخ کچراسي څه مده وسته پوايم چراسی والا چې دا ویشتان مېم ډېر راشیدلې دا بام په لشکام کم بریم جن سلام علیکم اوه خو وزرک واهلیکم السلام ستړې مڅ په خیراله خو وزرک اجو نه دی را ولا ستړې په خیر په کور کې مخایرتو شکر دی الحمدلله تاسو شیاس او پس د خدای فضل دی ټول سره جوړ یو شکر دی شکر دی رازه دل تک شنه ا فاطمه خوري ته چاي ورتراوړه اسمد لاله یا یا چاي نه خورم یا چاي بخورې اش نور څلري خان وزيراکہ شيو دا غوسه دمدید د زوی سر جوړکې پس لهغه راغلم ما ونه ستاهوال به هم واخم خیر یو سي خیر یو سي دا سلمانۍ صندوق خو دراوړای دی که یا زه خو به صندوق چیرې نن به رحم جانه اوهو دا ورستر خو دی بل هیڅ زیات سي دا به درته کم کړم اوهو او زه خپل هم کوټه درتلم څه سودا دی ته خپل هراله ته درځي چې دې می د اچاره ژوند او قیچی را وباسم دا چاړه خپي هم شپه مړه گیډه زړه سوي خان وزيراکہ و دا چاړه خل نې کوراته پات سوي دا ډېر برکتي چاړه ده کزما من سر به پاک وخرم او ستته ټول سرونه په دغه وی چاړي خرم خپنو هر سړي ته ک جلا چاړه اوگر زم نو مجبورم موټر هم ورته ونيسم چې چې لېټم هغه چې له را سره ورې یا که زما مطلب دا نه دی چې ته دې بعد سرخیلو د پاره شل دې چړې وساته مقصد می دا دی چې را چې د چا سر یا ژر خري نو دا هر سړي د پاره جلا پاکي وکاراو کله چې دې او چا سر وخري بیا نو هغه پاکي لري واچو بلته نوې پاکي وکاره و ته ما جيبه خبره کوي باران جان یو دوه ورځې د لا په شار کې تیری کړي نه دي دا د هڅري سوي دا سي خبري کوي زه پیاوي پاکي د پینزور سپورجو کښنهانو سرونه خړم ګورخان وزیر کا اوس یو قصمرت پیدا شوی ای ایډز نوميږي دا ډېر خطرناک مرز دی پونیان دا وزنې خان وزیرکا د لیو کسخه بل کاسته د نایانو د چړو د لارې انتقالېږي مثلا که یو کس دغه ډېر سمرز ولري او ته ورته صرف یوې پاکې وخري او بیا پاغه پاکي د بل چا سره وخري نو دا مرز هغه ته ورلې چې ولې د خلکو خون په غاړه خلې څه چې د خلکو خون وو ستاله چړې سچ هر چاته د غمرز ورزي او غمړکیږي حقیقت کې داغه د مرگ بایسته کېږي نو زهقدرت وایم چې تیاتکو شو سورچی خبر دی کړم بهرنجانه زه خلیدي خبرې نو خبر نور نو دا چاړه دلره ک لو پاکي څخه استفاده کوه فشار کې او ډول چړې خرسيږي چې پاکي پکې اچول کېږي کله د چغشتل پاکي لره کې او بل نه پکی واچوي دا کار ډير په اساني سره کولای شي شاد امره د بلکم شيانو ست پیدا کیږي د له جنسي اړیکو بدلمنيو څخه هم پیدا کیږي هلته بدلمنيو څخه ملي خدایو ساتي هغه کار زنه کوم شنو خنو از راکه و چې د چای و خوړي لار په اشاره او ځان ته و نه و ماشين راني زس بيخي سماده خیر و سې چې له دې خبرې دې خبر کړم او یو هغه ماشينه هغه چاړه چې ما درته ویاله چې پاګه کې پاکیا چول کېږي او یو تل ر کېږي هغه برای نيسی کورديوا دند ب هغه ر نيسم او نور په یوې چړې د کلیوالو سرونه بنخريشه په دوه اډوستورغو خبر نکړم او وسنو دا د چايره رسې شي د خوري ته خیر سره ته جان نو وایا بیا جان نو وایا یا خ جان نو وایا هغه د عمرغي د درخت په شاخ کې انسته تو درېځ دغه لکه مې لغالي راخلاص کم هغه درې وس په در سره ګور اوې اوه خطا سو ز د در د نیم بستې کور د جلاړم ځا نه مې دی وایم چې د مرغې راته پاک او شیره راته پور کبا بږي ته ودرې چې د مرغې غنیم له جبر او بازمه چې جېری نه ویللې دغه دغه دی پوره دی یو درې پنځه پردي زبادوز ګردولارزمه داله وانا اکرم خان چیرې روان دی ته ودرې چې شاخ خو هو ګورم هیڅوک هم نسته دا غا یو وخت اوس به درسره ګورم اوه ه کډور خان جریه راځ کوړته شازنه مليدو ده نه ورځه طالبان تر اوسه نه دي خبر شوی چې شازنه رازنه خلاص کړه هغه لماس رخصپل نن زده فسخه کړه رازنه د دادي مورګې من وستلې دي تاسو تغطبه شو ترpom په تخو میزو را سیږي هسي هم صباح داخلي الکوم اخ خپل کلیتزم اکرم خانا دلتراسا سلام علیکم کتور خان څنګه یاخشه و خو خولې می ویاڅ ګونه مګړي اخشه تو <تضل درېشه <دلجة> <تضلغ Judy> <تضلغ> چو بلک لک سکوم په دا مخ ورکم وا وا غله درما تکړه وا لک لک لغلیه خپین دي زی وا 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 خونه درما تکړه وا نور به ایت لکلم تشوکرا مسی زباط وا ته شتم و درګه چې رته څنګه ونځوانه <applause> زما د وڅ تقدر د ور زما چې <applause> څنګه مې وځري واخله کڼوله پاتنه سي وا خدايه <applause> به په ډېره <دي> څنګه خرم <applause> بهرام جان لاله لې وی خبر دي خبر کم ز کیسه سوې فاطمه خورې کاطور خان را ولر سوای او اکرم خان په سرو وینو لړلای دا سوای هو کله چې د شاسنامه نامزدی فسخه سو له غپس کاطور اکرم خان ته په یو ځای کې پټ سوای وو کله چې اکرم خان کوړته نو پلار کې درولای او شای وهلای وو اکرم خان سیدا ډاکټر ته ورغلای وو ډاکټر چې لکې څه خبر سوای وو نو پولیسو ته ټلیفون کړای وو خاغا چوجي کټور شورخوډ پولیسان را ور رسیدل او کټوري ونیوه او لاس نیوللای ول صلاحته بوتلای پولیسانو ته خدای خیر ورکړي چې دغه لډر مخایونی و ډاکټر صاحب ته هم خدای خیر ورکړي کغه پولیسان تاول نه ور کړای کټور واخت ځان لیکلیسته شو پولیس ډیر ژر را ور رسیدل او وې نیوي